دے کل جہان روخان دے اوستاد مخپ محبت زما سزادا اے ابلو قصر میں غماز نوینی قسم دے اے چستا مینا زما جملہ مدعدا اے زہم خوخ یما چتان قربان شم گلا او دا ازل میں راوڑ دا سودادا ہر ساعتوں میں روح ہزار ہزار کرتا ازاری دیلتا ہم دغم منشادا مخد رکشدا غماز جاہل خطا شو او چیئے ستا پمینا ما سرا جفادا یو رزو بپا ارمان لا سنم روڑی اپو نصیب کی دو ظالم ڈیرا جڑا دا پاک زیبا د محمد امین محبوب دے اوستا نام پاکا محمد مصطفیٰ دا ماستا دا عشق پا جورم وجنی دا غوغا چدنن ماستا دا عشق پا جورم وجنی دا غوغا چدنن سرکڑا را پورتا پا دیوال دا تماشا چدنن سرکڑا را پورتا پا دیوال دا تماشا چدنن ماستا دا عشق پا جورم وجنی دا غوغا چدنن سرکڑا را پورتا پا دیوال دا تماشا چدنن او ماستا دا عشق رسے ازل نا پا گردن راوڑے ماستا دا عشق رسے ازلو نا پا گردن راوڑے ماستا دا عشق رسے ازل نا پا گردن راوڑے ددار د سر د پاس دا زما سزا چدنن سرکڑا را پورتا پا دیوال دا تماشا چدنن او زما ہم ستا پا مخ قسم دے ڈر زیبا دل برا زما ہم ستا پا مخ قسم دے ڈر زیبا دل برا زما ہم ستا پا مخ قسم دے ڈر زیبا دل برا زما ہم ستا پا مخ قسم دے ڈر زیبا دل برا ازلی برخد دا میناستو زما چدنن سرکڑا را پورتا پا دیوال دا تماشا چدنن اکڑے سودا پا زڑ او روح نن پا بازار دا عشقا اکڑے سودا پا زڑ او روح نن پا بازار دا عشقا اکڑے سودا پا زڑ او روح نن پا بازار دا عشقا
سباب نوی دا سودا کم سودا چی دنن سرکڑا پورت پا دیوال دا تماشا چی دنن دا محمد امین فریاد کڑی دا ہجران لدردا دا محمد امین فریاد لدردا دا محمد امین فریاد کڑی دا ہجران لدردا کندلی بے سحر دے دا صدا چی دنن سرکارا پورتا پا دیوال دا تماشا چی دنن ماستا دا عشق پا جورم وجنی دا غوغا چی دنن اوس انشاءاللہ ددی هغه انتها او اخر وخت کوم نو هغه رسیدو زه استاد او د خپل محبوب مهمان خصوصي حضرت اقدس سے په درمیان کې خایل جوړېدل نه غواړم هغه ته دعوت خطاب ورکوم چې تکمیل سنا ممکن ہی نہیں اس کالی کملی والے کی نام اونچا کملی والے کا شان عالی کملی والے کی ہے ذات رسائیں عرش بری بس خالی کملے والی کی کس درجے پر بلند ہے قسمت اس کالی کملے والی کی دعوت خطاب ورکوم دا عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت صبح خیر اور